خیر دک پیغلو ٹی دخو منائی درنا دا خیر دک پیغلو ٹی دخو منائی درنا دا خیر دک وڑا دا خدا مینا ہی درنا دا ستر خیبر تا وگورا وڑای زنگری بل طرف تا وگورا جذبہ میں زنگوی یو طرف تا وگورا که زما دی شخصیت حدونه گوری که زما دی شخصیت حدونه گوری زما فن زما دی فکر ترجمان دی اسما اخلاص تا سر مخاطب دی و ما سر راشید احمد خان هم دی سنگر دی دین علاوه یو خا لوبغاړی هم دی سټوډنټ هم دی لګیا دی خپل سبق هم وای د دې سره د دې په ژوند او په فن باندې خبرې کوو هرکلی ورته وایم او بیا ورته دا هم وایم چې خپل تعارف هم وکړي سلامونه وعلیکم السلام ډیره مننه راشد خوشاله اوسئ تاسو موږ له ټایم راکو تاسو ډیره مننه شکریا او د هر انسان نن سبا کووډ دی نو هر انسان ډیر زیات مصروف شوی دی په خپلو کارونو کې تاسو هم ډیر زیات مصروف یې خوشاله شوم چې وخت مو راکو او قیمتي وخت مو راکو درته وای دی مینوالو سره خپل لنډ شان پیژند غلو کوي زما نوم راشد احمد خان دی بیسیکلی د سوابې سره تعلق لرم دلته په خبر کې پاتې کیږم او موسیقي سره مې شوق دی او په موسیقي کې پی جی کوم د پیښور یونیورسيټي نه ماشاءالله دا راته وایا چې د موسیقي سره مو د څومره مودې نه شوق دی یاره بس شوق خود موسیقي چې چانم به تاسو اپوس کړی انټرویو غانې به مکړی بډ کول نه شوق او بس دا زمام دغه سو د ورکوټو علی نه تعلیم مو څومره کړی زه چې د پی ایچ ڈی کوم په شانو سٹانه بس ان شاء الله تعالی چې دی د سلون مشکې مې ډیپینس وشي ان شاء الله پی ایچ ڈی پس کی کوي پښتو موسیقي کې صحیح غزل خو خوي ټپ خو خوي کنه نظم خو خوي په موسیقي کې کم یو صنف د ادب خو خوي یاره د شاعرې صنفونو کې تاسو خبره کوي هر یو صنف صنف چې کم دی خپل خپل خوند دی خپل مزه دی په خپل ځای کې غزل شي ک فولکلوري چې کم زمګ دغه دی صنفونه دي شو یا نظم شو ارس شو هغه ټول په خپل ځای خون کې نو مال ټول مزه راکې خوند راکې خیر بیا به یو داسې وي چې خلک ډېر نازولې وي نو زما خو ټول دی خو بیا مې دا پکې دا نظم مې ډېر خوښیږي خو نظم ډېر کوم سندرغاړو نو ما اوریدلې دي چې نظم دا خوښیږي تاسو پکې نظم خو یو خپل یونیک شان جواب دی مانه جی بس نظم کې بیا خاص طور بیا آزاد نظم خپل یو مزه ده ځکه چې ته دا غزل چې کوم دی کنه که تاسو ګورئ نه په خپل هغه چوکاټ کې وي یا بهرونو کې وي سیلابونو کې کنه مثال لز بهره دی وو بهره دی سوال لز بهره هر سوره چې وي نو بس هغه ماغه سره رواني خو بیا په نظم کې او یا بیا خاص ور آزاد نظم کې تاسو دا ډیر مارجن وی چې کی مختلف کله بهر لوی شي وړو کې شي کنه نو هغه پي واندې ته د موسیقي سره بیا کې ډیر خو لکه لو به کول شي او هغه سره مختلف سرونه ته هغه شیرونه ته یو نوی رنگ ور کول شي انداز ور کول شي بدلو را بدلو شي په ډیر په خان اندازونه په دی وجه کې تاسو بیا سنتیا وي په موسیقي کې مو استاد سوق دی په موسیقي کې زما چې دی سوابین زه تعلق لرم نو الته زه دا لیست په ډیر لوی شي خو بیا هم زر زده پرته وې ما چې زما سٹارټ د خپل کلی نه غوښته ملنګ استاد الله دی وبخي دغه سي وصال محمد استاد باچا استاد فضل رحمان استاد بیا داسې خست امیر استاد بیا زمو سوابای فاروق استاد زما استاد دی بیا په پیښور کې چې دی بیا زما یو بل یو استاد چې د سوابای مو د پیښور کې پاتې کېد شفیق ماستر شفیق استاد رباب نواز او الله دی بخیا غم اغرا سره ډیر هیلپ کړه غم مستازو بیا دل د پیښور کې چې دینو زما اوس چې کوم استاد دی د غولیار گرانی استاد نواب علی خان زما استاد دی بیا چې دی په افغانستان کې زما یو استاد دی چې په کینیډا کې پاتې کیږي چې دا غنه زما د پښتو د موسیقي چې د زرا اوسته ما خاص طور په د فولکلوري ادب ته چې کوم د موسیقي د فوک تي هغه تر هغه هغه ما د غنه او کده چیرې د خوډیر خوند او رنگ دی پدې کې نو استاد شاولی دی زما صحیح او د ټول استادانو مې وخت ځای په ځای باندې ذکر کړی رنمر صاحب شو گلزار عالم صاحب شو نذیر ګل استاد شو ماس خان استاد شو دا ټول استادانو سره ما ناستې کړې دي بیا سیدا ګل استاد شو د افغانستان سیدا ګل افغان هغه مې ذکر کړی دا ټول سره ناستې ما هغه د حضرت علی رضوان کول دی وی چې چاند یو ټکی هم زده کړو استاد دی نو د ټولو سازان ما خو باقاعده زده کړې دي
کاغه دغه سی بغیر د انسټرومنټوم ناشرم ته پوسنه پختنی میته کړی دی او ساسر ناشرم ماته ذکر کړی خل خبره ملنجي دره ته وای چې سمره نوې سندرغاړي مطلب ډیر د اوس چی ډیر زیات مطلب فیم عموم ته لوډر زیات مشهور ته اورته ملا شو ازر شو زبیر نواز شو کمال شو منتظر سی ډیر وخت نه کار کی پدې نو سندرغاړو کوم کم سندرغاړو نه مطمئن یو आवाज در باندې چا خلګي پدې ټوله کې چې دنو زما دا ټول پخپل خو زړه ډیر تکړه دی او ډیر خواږه سندرغاړي دي خو زما خپل ځانې چې خوښ سندرغاړه دی کې دا منتظر زما خوښ دی ځکه چې هغه آواز کې یو فوک ټچ پروت دی او هغه د کلیوالي انداز پکې پروت دی او یو خپل نیچرل سټایل دی نو په دې وجه زما هغه خوښ دی بیا زما خپل ځانې هم ډیر زیات فیوریټ دی بالکل جی او دا راته وایم چې بهر ملکونو وزټ مو چرته کړی دی بهر ملکونو چې د نو داسې خو نیو تلې ډیر لري خو به سال دغه تایلند شو دوبای شو جاپان وغیرہ خدا زمنگا پودے خطہ کی نزدید ملکوں نے بیا خاص طور افغانستان خو زمنگا دویم کورو اس کو بس حالات ډیر گڑبڑ شو اگر تخو ډیر تلیو بس دغه سو ملکوں نے تعلیم پہ لحال زما مطلب او جی نو لو بھی خٹولی انسان له پکار دی چې خام خاصنا سره سپورتس سره مینه لري او نو د دې سره بدغه صحت او دار سره بخوي خو زما د ټول نه چې د کرکټرو ما او نن سبا چې پاکستان ټیم کې وګوري دا ټول زما یاسر شاه جنید دا خو زما کلاس فلم او یو موږ د کلب هم گیم کړی دی بیا دلته آی سی اے کرکټ اکیډمي چې تنای کې زو باقاعده اوس هم گیم کوم زما یو خپل کلب هم دی لخر کلب او دا فخر زمان شو ستاسو د علاقه ډیر څنګه د سٹار دی سپر سٹار دا ټول الترازی شینشاه فریدی شو عمر گل شو دا ټول غړ لیجنډز الترازی گیم کوي لیګي ول تټکه پک کول گیم صحیح تا چې یاسر شاه خبره مو کده د ثوابي هم د ډیر تکړه دی ډیر او نو زه دا به مچ دا زمونږ کلاس فلمو یاسر شاه خالد عثمان جنید خان او مجاهد شاه د دې کشر ور دی یاسر شاه زمونږ ټول یو کلاس کې مو او د کرکټ یو ټیم مو زمونږ صحیح او نو سوابای کې هغه کرکټ دور نو دا خو بیا خیر کې دا کلبونه راوتل مثال کلبونه خو خیر د ریجنز شو جوړ شو او دا مختلف 19 نه راوتل سوابای کې 19 پلیران سوابای بزل 19 نو په دې وجه دا ټول پلیران چې مخ کې رال راوتل خجی راشد صاحب دراته وایا چې مثال سندرغاړي نو په غو باندې ډیر زیاتې نیوکی کیږي چې ردا دې شعر غلط وي دا لفظ دې غلط وي دا غزل دې غلط وي دا نو په کار انتخاب داسې په کارو تاسو کم انتخاب کوئ د چا شاعری مو ډیر زیات خوخیږي زما هر هغه شاعر چې داغه شاعری کې ما تخپل ځان خکاری زما بس هغه شعر خوخی په کلاسیک شاعرانو کې مو کم یو خو زما په کلاسیک شاعرانو کې خو حمید بابا داسې دی چې بس هغه حد په تمام دی صحیح او بیا چې د خوشحال بابا په خپل ځای ډیر تکړه شاعر دی ټول کلاسیکی خو هغه لیجنډز دی هغه ټول په خپل خپل ځای کومګه دا و چې پلان کې مې خوخت دا مې نه خوخ نه دا با نامناسب وي دا غي سر بنا انصافي او بالکل صحیح نوی حلقان شو یا نوی جنکی چې موسیقي ترازی یا د فن ترازی یا سنگنگ ترازی غوی ته سو ویل پکار دی مطلب هغه څه کول پکار دی هغه ته دا پکار دی چې نن سبا خو ډیر پاسانه باندې خلک ځان مشهور کی او خو باقاعده زده کړه پکار ده د موسیقۍ جی او د موسیقۍ نه علاوه د موسیقۍ زده کړه داسې پکار ده چې باقاعده یو استاد چې هغه د موسیقۍ او ګرانی سره تعلق لري هغه سره باقاعده د شاګردای چې کوم رسم دی هغه ادا کی او هغه موسیقۍ ته دی راشي نن سبا تاسو دا څه سندرغاړي ویني نو دا به استاد دی استادان هغه زنیشته چې کوم د موسیقۍ استاد وي لکه استاد خو تاسو ته ماوي چې یو ټکم چانی زده کو استاد شو خو زمون په موسیقۍ کې هغه استاد استاد وی چې باقاعده د دې یو تقریب کیږي چې هغه یو کس باقاعده یو استاد سره کینی شاګردی اختیاری هغه یو پروګرام کیږي کې مختلف استادان راغواړي دای په مخ کې هغه استاد هغه سره کینی او چې اردا زما شاګر شو د تبز موسیقي علم چې دنو ورکوم او هر قسمه چې سوي نو هغه نه باقاعده بیا هغه شاګردای کې د موسیقۍ راشي نو کدا تاسو وګورئ تاسو زیات تر جانو مونم کم واغستل نو دا ټول چې دنو جزان دا زموږ ملګری دی خو لکه دی استادان نشته په داسې لیول باندې نو لکه دا هغه د فن هغه دغه نه دا یو قسم نه دی خبر کدی نه ته پوسه کې کدی نه ته پوسه کې نه زنه پويګم نو دا لکه دا ټول زموږ د سندرغړی تاسو نه ګوره غړ غړ سندرغاړي چې نمونه پیدا کړی دي خو د موسیقۍ په لیول وسط یو خبره کې بیا وې زنه پويګم په کار د چې زه په شعر تماس را خبره کې په کار تماس را په موسیقۍ خبره وکي
او په کار دي چې زتا ته په موسیقي باندې هغه جواب درکم چې تبان لکه شعر ټیک ته موسیقي یو برخه ده موسیقي سره تړلې شی ده خو دا غیر زیات په کار دي په موسیقي په یم ځکه چې زه موسیقي پېښ کوم شعر خو نه ما کنه نو دلته خبره ده چې خلخ په شاعرۍ باندې ډیر خبرو کی جدید اسنا په زړه اسنا په نوی اسنا په دا او شعر دی غزل دی او نظم دی دا خو کته دي موسیقي ته پوسو کی ناغاجز په موسیقي نه پوي کی چې سور نامي ګرامي د زمګ شوګیان دي دی خو ول استاد نشته لکه یو تما تو خې چې باقاعده رسمي تور یو استاد تا شکر ور کړی نو دا زدا بهما دا ټول چې کم زمګ سندرغاړي دی ا ټو زد ټول یادو مطلب پجمن کې چې باقاعده ته موسیقي سره مين لري تاسو موسیقي شورت در کې عزت در کړه تا نومي در درکو پیسې در درکړه پکار دې چې دی موسیقي تاسو عزت ورکی او اغه استادان چې کم دی موسیقي کې استادان دی هغه ته شکر ورکی سره کینی علم ته حاصل کړي ځکه به دا موسیقي په مخ کې زی تو ګوره نوم یو ماته سنگر واخله او ډیر به مشهوري خو ګزه دی موسیقي یو ته پوسو کم نه هغه جذبه نه پويږي ته موسیقي په یو نوم باندې پويږي دی او په مثال د راګ نه مثال د تال په حساب کتاب په دې سونو ایشي بابا پويني پکار دې دا یو باقاعده علم دی د موسیقي چې یو دور سړی دی فن ترازی سټایل جامه پیزار او دا گاڑی ماڑی دا پخپل زای د دین ټول نه اهم شی دا چې موسیقي باندې ځان پوي کې نو دا پکاره ځد کړه باقاعده او کې خاص تور دا زمونږ دا شی زمونږ دا شوقیان فنکاران چې کم دي نه کې دا شی دی چې په دې موسیقي خو ځان لپیسو مو ګټل او شهرت هم پیدا کړ نمیم پیدا کړ خو د موسیقي ځد کړه نه دا کړي تر اوسه پر دې یو قسم چا پکې ځد کړه دا سی خاص نه دا کړي سو هم کزه خو ما په نظر کې وسوګ نشته سی خو کوسوکي خو نشته غالبا که تاسو انټرویو کوي چې انت پوسګې موسیقي نو اس په نه پویږي په موسیقي صحیح ا تاسو لګي په موسیقي باندې پیژري هم کوي کنه نو په موسیقي باندې څنګه چې تاسو ویل په کار دي چې انسان د خپل ځان لپاره پر ژوند کې او استاد او ټاکي چیر دا ماته موسیقي کې کار کوي دا ماته په ډاکټري کې کار کوي په انجنیري کې به کار کوي نه علاوه ډیر زت فیلډ داسې دي چې په کې انسان لا استاد ټاکل ضروری دي بالکل ٹھیک ده راشد صاحب د خسته او ګټورو خبرو او د معلوماتو د خپل ځان په حق لچ کم تاسو ما سره معلومات شریک کړه دا غیر زیاته مننه کومه په اخر کې به یو پیغام او د پیغام نو ورسته ور سره وړه شانتي زمزمه هم کوي نو پیغام سمره چې هم زمون اوریدونکو دي کتون کې دي لیدون کې دي اغه ته څه پیغام ورکول غواړي چې ژوند چې سور ژوند دی جی خپ مینا محبت تیر کې بس ټول نه خپ پیغام بزوم چې دا به وي ژوند دوکې بل هم ژوند کول ته پرې دی رازو د راشد سیف زمزمې طرف ته جذبہ میں زنگوی بل طرف تو گورا توبہ میں زنگوی یو طرف تو گورا توبہ میں زنگوی بل طرف تو گورا جذبہ میں زنگوی یو طرف تو گورا ند ساکی ویخ کلم او ند سمودا ند ساکی ویخ کلم او ند سمودا ند ساکی ویخ کلم او ند سمودا سکلی مس ندی خو پیاله می زنگوی طرف تو گورا جذبہ میں زنگوی یو طرف تو گورا خمارو سترګو په ما کړې دې اثر ستا خمارو سترګو په ما کړې دې اثر ستا خمارو سترګو په ما کړې
دے اثر زبی خود غوانم خونا شمی زنگوی بل طرف تو گورا جذب می زنگوی خیر دک پیغلو تی دخو منای درانا دا خیر دک پیغلو تی دخو منای درانا دا خیر دک وڑا دا خدا مینا یہ درانا دا ستر خیبر تاو گورا وڑا یہ زنگوی بل طرف تاو گورا جذب می زنگوی یو طرف تاو گورا